افغان ولسمشر محمد اشرف غنی وای د افغانانو دراتلون کې برخلیک د انتخاب په برخه کې په دقت سره مختزی نوموړي دوشنبه په کابل کې د څارنې او همغږۍ ګډ بورډ په 22مه ناسته کې د کوم چا د نوم یادولو پرته وویل چې یو لوری غواړي پر افغانانو د یوې مرموزې کړۍ اراده تحمیل کړي. هغه یو ځل بیا ټینګار وکړ چې د سولې په اړه د مشورتي لوی جرګې د وړاندې شویو حدودو څخه به هیڅکله هم تیر نه شي. مردم با ابراز اراده خود در لوی جرګه مشورتی صلح حدود تعامل در صلح و مذاکره را تعیین کردند. از این حدود عدول نخواهیم کرد. ما انعطاف پذیر هستیم، نه عقب گرد پذیر. ولسمشر غنی زیاته کړه چې افغانستان باید د آسیا وچه کې یتیم ماشوم نه وي او دا ملت باید په نړۍ کې بې وزله او بې کسه نه اوسي. افغانستان نباید طفل یتیم در قاره آسیا باشد. این ملت نباید فقیر و بې کس و کوی جهان باشد. هرگز نه. کشوری که از هیچ چیز کم نیست نباید از هیچ چیز بیرازد. نیاز ما به صلح است و همبستگی. این نیاز انشالله تعالی برآورده خواهد شد. هغه همدارنګ وویل که څه هم افغانستان په اقتصادي برخه کې پرمختګ کړی خو زیاته یې کړه چې دغه هیواد بیا له تروریزم، افراطیت، داعش او تفکیر سره د مبارزې په لومړۍ کرخه کې ولاړ دی. افغانستان در حال صعود است نه سقوط. چند سال دیگر نیاز داریم که دخل و خرج کشور را مساوی سازیم. انشالله که خواهیم ساخت. تا آن روز نیاز داریم که با شرکای جانی خش از نزدیک کار کنیم. ما امروز خط اول مبارزه با توریسم و افراطیت داعشی و تکفیری استیم. دولت در افغانستان شریک اساسی کشورهای جهان و سازمانهای جهانی است. ولسمشر غنی پر داسې مهال دغه څرګندونه کوي چې د ولسمشریزو ټاکنو په رانږدې کېدو سره د افغان سولې په اړه د امریکا او طالبانو مذاکرات له اووم پړاو څخه تیر شوي دي. د یادونې وړ ده چې تېره اونۍ د افغانستان د ملي امنیت شورا سلاحکار هم په پروان ولید کې یوې غونډې ته د وینا پر مهال ویلي که چیرې د افغان سولې په اړه روانې هڅې د نظام ړنګولو په معنا وي په وړاندې به یې ودرېږي.